یا ګټله او موږ د پښتون وطن زخمی زخمی سینه ګټله خلکو سړي ګټل خو موږ نظریه ګټله او موږ د پښتون وطن زخمی زخمی سینه ګټله او د خېټې اور د اباسین په اوبو هم سړېده د خېټې اور د اباسین په اوبو هم سړېده او لیونو ځکه په سر تور سر مارکه ګټله خلکو سړي ګټل خو موږ نظریه ګټله موږ د پښتون وطن زخمی زخمی سینه ګټله او د خېټې اور د اباسین په اوبو هم سړېده لیونو ځکه په سر تور سر مارکه ګټله د دوه درېو کسو ملګرو څه فرمایشونه لري خو زه کوشش کوم څه نوي څه ویلو چې غزل ویم دغه غزل د بلال چې زړه مې د وختونو د ستم په ډډه واوړېده زړه مې د وختونو د ستم په ډډه واوړېده او ستا مړه او کتلو سره سم په ډډه واوړېده زړه مې د وختونو د ستم په ډډه واوړېده او ستا مړه او کتلو سره سم په ډډه واوړېده او ته په ډډه واوړېدې او داسې دې حیران کړمه ته په ډډه واوړېدې او داسې دې حیران کړمه او ما وې ګنې خدای به ټوله لم په ډډه واوړېده ته په ډډه واوړېدې او داسې دې حیران کړم او ما وې ګنې خدای به ټوله لم په ډډه واوړېده او ستا موسکي کېدل خو معجزه د یوویشتمې وه ستا موسکي کېدل خو معجزه د یوویشتمې وه او ما نه پې د غر عمره لوی غم په ډډه واوړېده او ای د څوارلسمې سپوږمۍ ته ولې موسکی شولې ای د څوارلسمې سپوږمۍ ته ولې موسکی شولې او دا چې توره شپه کې مې صنم په ډډه واوړېده او تالی په کاغذ ستا احساسونه را برسېره کړل تالی په کاغذ ستا احساسونه را برسېره کړل او لاسو کې اختره چې قلم په ډډه واوړېده د غزل څو شعرونه دي چې زه په خپله زمانه یم ما نه روکې زمانې زه په خپله زمانه یم ما نه روکې زمانې او ما به اورې ما به لولې ما به سپړې زمانې او په سوري سوري څادر کې د پیړو نه را روان یم په سوري سوري څادر کې د پیړو نه را روان یم په غلبیل غلبیل سینه کې ما ساتلې زمانې او زه ګلرنګه سباون لا د ډیران په سر اوده شوم زه ګلرنګه سباون لا د ډیران په سر اوده شوم ما جړلې زمانې وې ما خندلې زمانې او تا ته نه یادېږي پرېږده اوس سپین ږیرې شو بوډا شو تا ته نه یادېږي پرېږده اوس سپین ږیرې شو بوډا شو د اختر په هر قدم به ودرېدلې زمانې دا نظم درته وایم چې لا خو د لور غاښې تېره دي مټې شلې نه دي لا خو د لور غاښې تېره دي مټې شلې نه دي او لا خو د یوې پاله هغه شانتې ځمکه شلوي لا د شړشمو د ډوډۍ نه زړه موړ شوی نه دی لا د شړشمو د ډوډۍ نه زړه موړ شوی نه دی او لا د اوربشو لا د شړشمو د ډوډۍ نه زړه موړ شوی نه دی دې کې څو شعرونه رانه یېرېږي ورپسې مخکې ځم بلاله چې مونږ هغه خلک یو چې ګټو باندې خوب کولی شو آزاد فطرت لرو نو ځکه لیونتوب کولی شو ډېره مننه جوړ د بنګلوالو د خیالونو د کماله دی جوړ د بنګلوالو د خیالونو د کماله دی او ځکه خو پترس دی او د شکل نه ملاله دی دا د شګو کور آباد د وریجو په پلاله دی او دا جمهوریت خو لکه جوړ چې د تجاله دی غرب چې ولا خور کې نو جرند د روپۍ ولي څوک به په کاسو ولي او څوک به په سمسۍ ولي مونږ ګورې نه ولي غریب ته ډېر درانه ګوري او خپل د ډېراني دی خو بنګلو کې میلمانه ګوري زه چې ورته ګورم وایي دې دې راته نه ګوري او خېټه کې اغلا ده څه کوایي پښتانه ګوري نو بیا راته د پیر او د مرید کیسه رایاده شي او یا خو یې سمه جوړه کا او یا خو دې برباده شي نو دلته حکومت کاکا یو خان غوندې جوړ کړی دی شک مې په د ټک د خان دوکان غوندې جوړ کړی دی او پاس یې په یو نقص میزان غوندې جوړ کړی دی فرق یې د دروند او سپک انسان غوندې جوړ کړی دی نو ځان به کور وکړ کي چې د ړوند نه رهبري غواړي او شل به را پیدا کړم که څوک داسې ګوډاګي غواړي ډېر زبردست